काका कचालू पचू दी 1 किलो 100 रुपए धनिया और मिर्च वर सर फ्री दी नो धनिया और मिर्च राकड़ा कचालू में पकोर किश्ता काका कचालू पचू दी ब्याता वले हर जलवाए ग्रान दी खावरीन दी खराब दी न नखले का ब्या खबरें कवे په ټیک ټاک کې دا رقم ویډیو په میلیون ویوز اخلي کوم چې تاسو ته د موبایل په سکرین باندې ښکاري تاسو لیدلی سئ دا د پښتو ستوري اے آی په نوم یو ټیک ټاک اکاونټ ده ډېر کم اندازه ویډیوګانې اپلوډ کړي مګر زیات فالوورز لري په دغه اکاونټ کې هره ویډیو وایرل ده او له میلیون څخه زیات ویوز لري دا چې په کومې طریقې سره کولی شو په همدې ټاپک باندې کار وکړو او دغه ډول ویډیوګانې په کومې طریقې سره جوړیږي په نن ویډیو کې تاسو ته همدا طریقه سټپ بای سټپ درښایم نو که چیرې ویډیو معلوماتي وه یو لایک ورکړئ چینل سبسکرایب کړئ او زموږ د ملاتړ لپاره یو ښه کامنټ وکړئ نور مو وخت نه نیسم راځو د موبایل سکرین ته پر همدې ټاپک باندې پیل کړو ګرانو ملګرو په لومړني سټپ کې تاسې باید ماسټر پرامپټ ترلاسه کړئ د کوم د ترلاسه کولو لینک چې د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده کولی شئ په اسانه ترلاسه کړئ بیا راسئ پر خپل موبایل کې د چټ جی پی ټي اپلیکیشن راخلاص کړئ دغه په هر موبایل کې موجود وي په دغه طریقې سره دغه کاپي شوی پرامپټ دلته پیسټ کړئ او بیا به د ایرو آپشن باندې کلیک واخلئ چټ جی پی ټي به تاسې ته 10 سټوریانې درکړي یعنې 10 کیسې به درکړي پر کوم باندې چې تاسو کولی شئ بېلابېلې ویډیوګانې جوړې کړئ ځکه دې ته ویل کېږي ماسټر پرامپټ او کولی شئ تاسې پر همدغه یو پرامپټ باندې نامحدوده ویډیوګانې جوړې کړئ اوس زه غواړم لومړني نمبر باندې یوه ویډیو جوړه کړم نو دلته به زه ولیکم یو د یو د لیکلو وروسته به د همغې ستوري اړوند مکمل پرامپټ او اړوند معلومات راته راکړي چې په کومې طریقې سره دغه ویډیو جوړیږي ګورئ پرامپټ مکمل سو د همدې د کاپي کولو دپاره په دغه پورته ځای کې د کاپي اپشن شتون لري په همدې باندې کلیک واخلئ دا له تاسې سره کاپي سو اوس راسئ پر خپل موبایل کې یو براوزر راخلاص کړئ دلته سرچ کې ولیکئ ګوګل فلو اے آی د لیکلو وروسته په همدې لومړني نمبر ویب سایټ باندې یو کلیک واخلئ په دغه ډول سره موږ او تاسو غواړو په دې کې یوه ویډیو جوړه کړو په نیو پراجکټ باندې کلیک واخلئ د لږ ځنډ انتظار وروسته دغه ډول یو صفحه ستاسې ته مخته راځي په دغه صفحه کې دلته لاندې 2 اپشنې شتون لري پر همدې باندې کلیک واخلئ لومړی ویډیو انتخاب کړئ په دوهمه برخه کې انګریډینټس له دې نه وروسته د خپلې ویډیو سایز انتخاب کړئ چې یا د ویډیو تاسې د یوټیوب دپاره جوړوئ او یا هم د ټیک ټاک دپاره په څلورم سټپ کې د ویډیو وخت اندازه انتخاب کړئ 10 ثانیې یا هم 8 ثانیې بیا راسئ همدغه پرامپټ دلته پیسټ کړئ او په دې ایرو آپشن باندې کلیک واخلئ ګرانو ملګرو د لږ ځنډ انتظار وروسته دغه ویډیو دلته جوړیږي انتظار ورته وکړئ لږ ذره وخت نیسي که چیرې ستاسې انټرنیټ چټک وي نو دغه ویډیو به ډېر ژر جوړه سي او که انټرنیټ مو زما په رقم ته سلو وي 1 دقیقه یا هم 15 ثانیې وخت له تاسې څخه نیسي د یوې ویډیو جوړولو دپاره انتظار ورته وکړئ چې تر څو دغه مکمل سي ویډیو چمتو سوه د ډاونلوډ دپاره پر همدې ویډیو باندې کلیک واخلئ دا ویډیو تاسو ته ښکاري پر دې کلیک واخلئ او لاندې د ډاونلوډ آپشن د کلیک کولو وروسته دغه ویډیو به ستاسو سره ډاونلوډ سي د موبایل ګالرۍ ته بیا کولی شئ په ټیک ټاک او یا هم یوټیوب باندې خپره کړئ په دغه طریقې سره کولی شئ یوه ویډیو جوړه کړئ طریقه خورا اسانه ده باید یادونه وکړم په دغه ویب سایټ کې تاسې د ورځې 4 یا هم 5 ویډیوګانې په وړیا ډول جوړولی شئ له هغې څخه که چیرې غواړئ زیاتې ویډیوګانې جوړې کړئ نو تاسو باید پریمیم ورژن ترلاسه کړئ یارانو زموږ دا ویډیو همدلته پای ته رسیږي مګر تاسې د ویډیو له ډسکرپشن څخه لیدنه وکړئ او دغه 2-3 ویډیوګانې هم در سره وګورئ چې په کومې طریقې سره په ټیک ټاک کې یوه ویډیو وایرل کېږي او څرنګه باید په کوم وخت کې زیات فالورز ترلاسه کړو بېلابېل به په راتلونکي ویډیو کې تر بیا ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه